نن دا کم سټڈی سرکل چې وشو په خار ګورنمنت ډیگری کالج کې او ډیرو تعلیم یافته قابل ملګرو په دې کې شرکت وکړو. پروفیسر حنیف صاحب، فضل سعید صاحب، نور داسې ډیر ملګري د باجوړ زمونږ چې هغه ډیر سوچ او باشعوره ملګري دي، او د دې قسمه مباحثو مکالمو د غونډو مقصد صرف دا دی چې یاره پښتانه په کومو بدبختو کې پراته دي، په دې وطن کې کومې ستونزې دي او راروانې دي د پیړو د صدو نه، نو د دې تاریخي طور تجزیه کول چې حقایق څه دي او د دې وطن د سوکالۍ دپاره، د پرمختګ دپاره، او دغه ستونزې چې کوم موږ ته پیښې دي او حقیقتونه په دې ځمکه باندې پراته دي، نو د هغې علمي تجزیه کول. نو ملګرو په دې بحث کې حصه واخیسته، رڼای په دې باندې واچوله، او انشاءالله زموږ دا امید دی، دا هیله ده چې دا سلسلې به داسې رواني، او مقصد د دې غونډو ناستو نه دا دی چې خپل اولس ته، عوام ته، په جوماتونو، ډبو، حجرو، په غونډو کې موږ شعور ورکو، هغه پوهیږو چې بای په دې خاوره مسایل څه دي، او موږ پښتنو له من حیث القام د دې مسایلو د حل لپاره کومه تګلاره به اختیارول غواړي. نو دا یو ډېر خوندور علمي محفل، انشاءالله دا سلسلې به جاري. زموږ کتونکي دي او خاص کر چې کوم تعلیم یافته ځوانان دي د باجوړ نه، هغې ته موږ دا پیغام ورکو، دا خواستو ته کوو چې تاسو خو کوم د پاکستان موجوده نصابي تعلیمي معیار دی خو هم سرته رسولی دی، خو مهرباني کوئ په دې مکالمو بحثو کې زموږ سره شرکت کوئ، نو ستاسو ذهني کچه د علمیت په حواله دا به غټیږي، او انشاءالله هغه به ډېر افادیت لري د مستقبل په حواله باندې. داسې کتابونه مخې ته راشي، داسې د پوهانو خبرې مخې ته راشي چې هغه چا په عمر کې هم نه یې اورېدلي، نو ډېر حقیقتونه شته، ډېرې داسې خوندورې خبرې شته، خو خاص کر چې کوم تعلیم یافته زموږ ملګري دي، ځوانان دي، نو هغې دې مهرباني کوي چې هغې هر ځای کې په دې باجوړ کې نو دې سټډي سرکل ترې خامخا ځان را حاضرۍ. نو ځکه د دې ناستې غونډې په حواله باندې ویم چې که ته یو میاشت مطالعه وکړې د کتابونو دومره افادیت تاته نشي حاصلېدی، لکه په دې دوه درې ګنټې ناسته کې چې کومه فایده حاصلېدلی شي، او ډېر خلاصه او نچول د ډېرو کتابونو، د ډېرو مطالعو، د ډېرو پروګرامونو مخې ته راځي، نو ډېر زیات افادیت درې غونډو، انشاءالله دا سلسلې به جاري. نه، د دې لپاره خو زموږ پیغام دا دی چې یو ځل ناسته راتلل پوره نه دي، بلکې هر وخت په دې کې ناسته پکار ده، ځکه نوې نوې بحثونه مخې ته راځي، نوې نوې خبرې مخې ته راځي، او دا علم کومه انتها خو نشته دی، سمندر دی، کله به یو ګوټ کې، کله به دوه کې، او په تسلسل سره په دې مباحثو کې شرکت دا د وخت تقاضا ده.